السلام علیکم فرینڈز، څنګه امید ده خبر نو نئی ویڈیو چې دا غډیر زبردست ده زکه چې معنی زیاتر چې کم ته بوسونه کیږي هغه کیږي وته د کم ځای چاته ګوري زیاتر سوالونه ادارا ځو ته د کم ځای ته د کم ځای نو زیاتر زز بیسیکلی زت سواتیم او اوسېګم په کراچۍ کې اوسېګم په کراچۍ کې زکه چې دلته کاروبار رسدا ده خو سوات ته چکر اکثر لګو زم چې کم سوال کیږي هغه کیږي وتا سو ایڈیٹنگ کم ایڈیٹر کم یوز کو نو ایڈیٹر چې ده زب فی الحال ما پہلا دین مخ کې ما کیمټا شی یوز کو او بیا می فلمورا از دکو ما دا صرف او صرف یوټیوب نه از دکړیو یوټیوب نه از دکړی نه په موبایل باندې نه دغه نو ز فلمورا 9 یوز کوم خو زما جو اس کم مخ ته نیکسټ ټارګټ ته زما جو کم خوخ ته هغه ده ایڈوب پریمیر پرو نو هغه ډیر زیات ایڈوانس او خوله ده نو کې دي شی بیا هغه ته واوړو او بل دویم چې کیږي ماته خلک وایي ریکارډر ته کم یوز کوي نو زما سره چې ریکارډر چې دی هغه مطلب آواز وایس اوور وایس ریکارډنګ ته پسه کوي نو کمپیوټر ته چې کم لګېدل هیډفون هغه دی کوشن ایچ جی 200 ته او بل چې کم ما سره ایکسټرا مایک ته اکثر زه باغې اوس دا وایس باغې زه ریکارډ کوم نو هغه نوم دی بویا دا کولر مایک ته یو قسم نو په مایک دا شو او بل چې کم سوال کیږي نو اوس راځو دې چینل په باره کې به خبرې اوسوکو نو دا چینل چې دی دا خو فی الحال ځکه چې دا ما مذاق مذاق کې شروع کړ خو اوس لکه کمنټ سر سره لږ زیات راځي او خدای دې دا مخې ته ووم چلی چې دا وچلی دا یو غوږ وایم چې دا لکه د هغه یو انسان دی کوم چې دا سبسکرایب کړی نو د دې که انکم هم خدای پاک دا کامیاب کو چلی د انکم هم رانو باغې به زه تاسو له رویل پاسې ګیر دی کوم او ما اردو کې لکه زه لو شوی د پنجابیانو سره ما اردو کې ویډیوز رغولی شو لکه لږ ډېر اردو خو مال لازم خو اردو چینل ډېرې زیاتې دي کنه یو شی نه یونیک مطلب اوس د پښتو گیمنګ دغه نشتی نو زما ځکه زه یم چې پښتو کې دغه نو ډېره بخی او پښتو ټول گیمران کم چې ملګری گیم کوي هغه دا تاسو دا غو سره شیر کوي دا ویډیو سره شیر کوي چې دا چینل لایک کړي دا چینل سبسکرایب کړي او دغه شان دا چینل سپورټ کړي او دې چې مخې ته سم دغه کیږي لکه یو قسم ما تاسو ته ویږي چې څه کیږي نو هغه به زه تاسو ته اپډیټ کوم او تاسو زیات تر چې کم دغه کوي ملګري وایي ستا آی ډي سره دغه نو آی ډي زما دا ده زما آی ډي تاسو ماته ریکویسټ را لېږلی شئ دي کې روکیټ ساینس نه دی تاسو ما سره گیم کولی شئ ښه ښکلی نو تاسو ما ایډ کوي کا زه زیات تر د شپې گیم کوم د ورځې زه دونه نه یم وزګا نو زیات تر ملګري خپه شي اکثر ماته وایي لکه تاسو گیم کې نه یې نو زه د شپې گیم کوم نو دا زما آی ډي دا ایډ کوي بیا به انشاءالله یو ځای گیم کوم زما چې کوم سکواډ دی زما سره زما کزن دی او هغه ډېر ښه گیم کوي زما نوم ښه گیم کوي کوم یو نوم چې دی طاهر دی او بل نوم دی نومان نو بل چې زموږ څلورم کم ممبر دی هغې نوم دی سپیرو او هغه نن سبا سه بیزي دی نو د هغې د لاسه موږ هغې گی لکه هغه گیم کې بند سر نهی نو ملګرو نننۍ ویډیو دا وه که ستاسو خوښه شوې ویډیو لایک کوي او دا ویډیو شیر کوي چینلو سره سبسکرایب کوي ځکه چې زیات تر ملګري ویډیوز ګوري خو چینل سبسکرایب کوي نه نو چینل سبسکرائب کوئی جگہ چی ویڈیو رغول کے ڈیر محنت لگی اور ڈیر زیادہ خیال ساتھ اللہ پامان گورا خان عمان ڈرائیونگ سے اس کا بچے گورا گورا خان سنگ اسٹنٹ ہو اسلام علیکم کو زمان لگا گورا گورا خان اس گورا پرزا گورا زالی بدن مچا لے دوں مچا لے دوں ये दू मचा ले दू मचा ले दू ये दू मचा ले दू मचा ले दू ये दू मचा ले दू मचा ले दू ये अला ला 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 दू मचा ले दू मचा ले दू ये दू रो दखा अरे मैं ड्राइवर का सर ना से लाहौर के मुंह ट्रक ने चलो वाली गोरो दखा लेफ्ट साइड से लेफ्ट साइड से लेफ्ट साइड से बूस्टर भी बगी लगा है बेगा में विश्पक्षली रुपए लगा है గోరా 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 ఏ గోరా గోరా స్టంట గోరా స్టంట చెక్క లెఫ్ట్ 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 కారో సు అత హపక్ అస్మాన్